ملتان سلطان د پی ایس ایل 2024 د پر ډیر زبردست ټیم جوړ کړی دی. دا پر هرې لوبډلې کوشش کړی دی او خو مضبوط ټیمان جوړ دی. دا پر د پی ایس ایل دا ځل د پی ایس ایل ډیره زیاته مزه وي. ډیر تھریلنګ ډیر ګرم میچونه به کتلو ته انشاءالله ملاویږي. په دې ویډیو کې به تاسو سره د ملتان سلطان سکواډ شریکوم. په هر کلاډي باندې به انډیویجولي خبره کوو. په هر کلاډي په پرفارمنس باندې به خبره کوو. کم کلاډي شتلی دی کم نه دی شتلی. کم کلاډي په کارو دی سکواډ کې. نو تاسو به هم خپل رائے ما سره په کمنټ کې شریک کوئ. سایډ له لهکاری جی ملتان سلطان سکواډ چې کوم دی او محمد رضوان چې کوم دی دی کیپټن دی. ډیوډ ویلې چې کوم دی دی ایشتلې ده. تاسو لچ دا کم ششین کلر کې دی کنه نو دا الریډي دی ریزرو کلاډیان دی ریټین کلاډیان دی. او دا کم چې بلو کلر کې دی کنه نو دا هغه کلاډیان دی چې دی ایشتلې په ډرافټینګ کې. نو دی ډیوډ ویلې چې کوم دی په پلاتینم کیټګری کې ایشتلې دی. ډیوډ ویلې بازار دی جی. دا دی سره 13 کال هم خدای پر ریټین لیست کې نو شاتلې. نو پر پړمنی پک کې دی ډیوډ ویلې ایشتلې دی جی. محمد رضوان افتخار احمد چې کوم دی افتخار احمد دی د کوټی ګلیډیټر نه اشتلې دي. چرای له راسو ور کړ د افتخار ته اشتلې دي جی. محمد رضوان سکیپر د ډایمنډ کیټګری کې دی. ډیوډ مالان اشتلې دي خکې لاړی دي اور لیفت هاند بیټسمن دي. خوش دل شاه غسام امیر د دی الریډي ریټین کې لړیانو کې راځي. ګولډ کیټګری کې دی ریزا هندریکس چې کوم دی دا ډیر غټ پک کړی دی جی. یو ډیر خوله بیټسمن د ساوت افریقا او ډیر زبردست شاټونه وي. ډیر ښه ښه شاټونه دي ور سره ټی 20 سپیشلیست دي جی. بل ریس ټاپ لې چې کوم دی دا د انګلند بالر دی اوګد بالر دی بالنگ کا جدا ہوں. عباس افریدی دی ریٹین لسٹ کے الریڈی شامل ہو. سرور کیٹیگری کی دی تو یب طاہر اشتلے دے تو یب طاہر تیرزل کراچی کنگ سر او چاہی دے تیرزل کراچی کنگ تا اگر دیر خب پرفارمنس ور کڑو. شانواز دانی الریڈی دی کلاڑی دے. محمد علی عثمان خان دا ہم الریڈی دی کلاڑی دے. عثمان خان دا سر دیر شی چ پترشی پی ایس ایل کی فاسٹسٹ 100 چ کڑو جی. ور سرا احسان اللہ چ کم دے گا ہم دی ریٹین کلاڑیاں کے فاسٹ بازار جی. تاسو خو پی جنے ایمرجنگ کی دی یاسر خان اشتلے دے اور ویو فیصل اکرم اشتلے دے. یاسر خان اور فیصل اکرم دای خورا لا کمپلیٹ علم نشتره دای گیم مینه د کتلې چې د بازاران دی که خو ایمرجنګ کلاډیانو کې د اشتری سپلیمنٹری کې د کریس جورډن اشتلې د افتاب حسین چې کوم دی افتاب ابراهیم د سپلیمنٹری کلاډیانو کې دی. او سکواډ لا ګوره جی. په دې سکواډ کې د بیټنګ صرف تاسو ګوره. بیټنګ ډپارټمنټ کې د سره سوکتی ګوره. محمد رضوان دی اور ور سره عثمان خان چې کوم دی دا اوپنران شو. افتخار احمد دی ور سره په بیټنګ کې. ډیوډ مالان دی. خوش دل شاه دی. دینا علاوہ ریزا ہینڈرکس چې کوم دی دا هم یو ډیر ښه بیٹسمین دی جی. دینا علاوہ تو یب طاہر مڈل آرڈر بیٹسمین دی. نو بیٹنگ دی ښه کمپلیٹ بیٹنگ دی جی. فاسٹ بالنگ کې دی سره احسان اللہ دی. شاہ نواز دانی دی اور دینا علاوہ ری سٹاپ لے عباس افریدی. نو فاسٹ بالنگ ڈپارٹمنٹ دی ہم ډیر زبردست فاسٹ بالنگ ڈپارٹمنٹ دی. سپنرانو کې وسره یو خوش دل شاہ دی یو افتخار دی د سپن بالنگ کول شي. اور نور محمد علی کا سپنر بادر وین سلور کیٹیگری کې. نور سپن بالنگ هم د خ مضبوط سپن بالنگ دی جی. فاسٹ بالنگ هم خدای بیٹنگ هم خدای اور سپن بالنگ هم خدای. نو خو زبردست سکواډ دی. خو بیلنس سکواډ دی جی. بل خبره پکې نشته دی. خو کلاډیان اشتلی بیٹنگ خو سترانګ بیٹنگ دی.